د اشغال په مقابل کې د مقابلې وخت راغی بیا یې الحمدلله ښه په میړانه او په کلک عزم سره د ټولې نړۍ مقابله وکړله الحمدلله او په همدې کې کامیاب شو په هره کچه چیلنجونه موږ تاسو ته متوجه دي دنیا هم راسره په مقابله کې ده او د ډېرو نږدې خلکو څخه هم د همسایګانو څخه هم رنځ او تکلیف وینو مشکل وینو موږ نه پرېږدو چې څوک د افغانستان په داخل کې امنیت اخلال کړي او یا مو د بهر څخه تهدید هر چا ته به انشاءالله تعالی ښه په میړانه جواب وکړو او هېڅ انشاءالله هېڅ وارخطایي هم نه لرو پتالا کې ټولو درنو حاضرینو با قیادت ملا صاحب مرحوم همه امی تصمیم گرفته شد که باید ما از آزادی وطن از حاکمیت نظام اسلامی باید دفاع کنیم و الحمدلله باز هم افغانستان از افغانستان ملوک توایفی ختم شد اور اکسونو بتاکسی دلی اوی چلو پارستی اتیکی وسیطه آره